ندرشم ربای سرت دلی خلو درشم اورهم تر تر کوي د سپینګار د لوټلې له لورې نه سلو بالر او د هغه مخه کوي د بوس د لوټلې تکړه توپونکی شوکت زمان. شوکت زمان اوس مهال ډېر محتاط لوبه کوي خپل ملګري سره، غواړي چې د بریا هغه عمده ملګرتیا پخپله ترسره کړي. فل ټاس بال و د میډ آف په لورې ولوبولو د یوې منډې لپاره، یوه آسانه منډه د شوکت زمان لپاره.